داسې به مې خوند پیکه پیکه د محبت نه وې داسې به مې خوند پیکه پیکه د محبت نه وې وخت که مې چاړه په مرۍ ایښې د غربت نه وې او غم به نه وو شر به نه وو مینه رورولي به وه غم به نه وو شر به نه وو مینه رورولي به وه اور که په سینو کې لګېدلی د نفرت نه وې اور که په سینو کې لګېدلی د نفرت نه وې او وخت که مې چاړه په مرۍ ایښې د غربت نه وې او نه به وه دنیا نه به عقبا نه به جزا سزا نه به وه دنیا نه به عقبا نه به جزا سزا رب لا یزاله که هر کار کې د حکمت نه وې رب لا یزاله که هر کار کې د حکمت نه وې وخت که مې چاړه په مرۍ ایښې د غربت نه وې او چا هم که دې سیمې ته په دروند نظر کتلی وې چا هم که دې سیمې ته په دروند نظر کتلی وې ژوند د پښتنو به داسې نن د ضلالت نه وې او وخت که مې چاړه په مرۍ ایښې د غربت نه وې او ما به د رقیب د مرګ الزام په سر اخیستی و ما به د رقیب د مرګ الزام په سر اخیستی و یاره که مې زړه کې دغه ستا قدر عزت نه وې او وخت که مې چاړه په مرۍ ایښې د غربت نه وې او شعر د عادل به د چا زړه ته کوزېدلو نه شعر د عادل به د چا زړه ته کوزېدلو نه خوند که یې وینا کې نه وې او شعر یې د عبرت نه وې خوند که یې وینا کې نه وې او شعر یې د عبرت نه وې شتمن کې اخلاص مینه او پیرزو د کلي خلک یو موږ وایو ساده ساده پښتو د کلي خلک یو او دلته په قدم قدم کې مینه ټوکېدلې ده دلته په قدم قدم کې مینه ټوکېدلې ده دلته رنګینه ماحول دی دلته فضا ښکلې ده منګه د وږمه وږمه منګه د وږمه وږمه سپرلو د کلي خلک یو او موږ وایو ساده ساده پښتو د کلي خلک یو او یو ساده مین د محبت په چل پوهېږو موږ وجود یو د یو بل په درد خوږېږو موږ او موږ کو پالنه د رشتو د کلي خلک یو موږ وایو ساده ساده پښتو د کلي خلک یو او موږ مینې کړي موږ رنګ د مینې پیژنو موږ مینې کړي موږ رنګ د مینې پیژنو ښکارو خو ساده او موږ اصلي وینې پیژنو موږ آباد د مینې په نغمو د کلي خلک یو موږ آباد د مینې په نغمو د کلي خلک یو موږ وایو ساده ساده پښتو د کلي خلک یو او موږ په پت مین خلک یو فخر په دوستۍ کوو او غټ نه ګڼو ځان صبر په خپله غریبۍ کوو دي زموږ خویونه د سړو د کلي خلک یو دي زموږ خویونه د سړو د کلي خلک یو موږ وایو ساده ساده پښتو د کلي خلک یو ساده لیکل عادل خو دی رنګین انداز زما کړم ساده لیکل عادل خو دی رنګین انداز زما خوږ په هغو لګي چې پوهېږي چې وي پوه د شعر په راز زما او ښکلي پښتانه د پیرسدو د کلي خلک یو موږ وایو ساده ساده پښتو د کلي خلک